الرحيم. در معنای این حدیث که اختنیمو برد الربیع فإنه یعمل بأبدانکم كما یعمل بأشجارکم واجتنبوا برد الخريف فإنه يعلم بأبدانكم كما يعمل بأشجاركم. قفت في غنبر زي سر ماهي بهار تن مفوشا نيد ياران زي نهار زان كي باجاني شما آن مي كنات کان بهاران با درختان می کنند. دیگ بگری زید از بردی خزان کان کند کو کرد بابا غو رزان. راویان این را بظاهر برده اند هم بران صورت قناعت کرده اند. مولانا جلال الدين الرومي رحمة الله تعالى عليه مبارك دا ذكر كرلا چه عالم غيب چه رتبة دا عالم وجوب دا هل تو ام بارانو نكي دي او آلت ام دا باران سبب د نفی او سبب د ضرر ګرځي. لیکن هغه چې ظاهر صورت د ضرر وي په هغه کې هم نفه پرته ده. دا موږ تاسو ذکر کړه. بیا د مبارک ذکر کړه چې دغه د کامل مکمل اولیای کرامو خبرې چې دي دا ستاسې په زړو کې تر و تازگی او سبززار پیدا کوي. دا وجه دا ده چې دا هم د عالم غیب د باران د اثراتو څخه یو اثر دی. چونکې کامل مکمل ولی چې دی هغه د عالم غیب سره تعلق لري. د هغه تعلق په وجه باندې هغه د فیضاتو کم بهار چې دی اگر انا کلکی و زروت او اروحانو تا د صادقینو. بیا د مبارک ذکر کړل کچیر یو درخت وچه پات سی په یو ځای کې نو دا عیب دغه دی چې دا د جان ابزا اروحانو څخه دوغو د برکاتو څخه دوغو د څخه دوی لیرې پات سوي دي. کچیر لیرې نه وای پات سوي نو دوی به استفاده ځینې کړې وای. نو باد چې دی د عالم عجب او د برکاتو فیضاتو هغه خپل کار کوي چیرېږي. نو که څوک ورته ولاړو استفاده به ځینې وکړي. که څوک ځینې ګوښه و محرومه به پاتې سي. هغه چې محدغې په پټې ځینې دي دا هغه سره التفات نه لري هغو ته نه ګوري او د هغه څخه استفاده ونه کړي نو پر دغه خلکو باندې دې افسوس وي. د مبارک آخر دا خبره ذکر کړه. بیا نو د هغه په وضاحت کې د مبارک ذکر کړه چې دغه حدیث شریف تاسو واوري په دا کې هم دغسې الفاظ راغلي دي. در معنای این حدیث په مطلب کې د دغه حدیث کی اختنیمو تاسی غنیمت و بولی اغه باد در ربیع د پسرلی د موسم باچ دی دا غنیمت دی. څنګه غنیمت دی؟ وای فإنه پس بے شک دا باچ دی یعمل عمل کی استاسی پر بدنو باندې لکه عمل چې کی استاسی پر درختو باندې استاسی درخت تر و تازه ګرځي استاسی بدنو ته هم نفرسی یعنی نقصان نرسی او تاسی و بیریری دا برد الخریب سخه جان و ساتی دا اغباد سخه دا موسم خزان زکه دا عمل کی استاس دا بدنو سره لکه دوی چه عمل کی دا چی سره
ستاسی د درختو سره نو تاسو دا غسه خچې شو وساتی ځان وساتی. د دا غ روایت مولانا اشرف علی صاحب په کلیت کې ذکر کړی دی چې دا غ روایت سره قریب بالمعنا ابو نعیم په حلیه کې د حضرت معاذ رضی الله تعالی عنہ سره روایت را نقل کړی دی بسند ضعیف په سند ضعیف کې، لیکن په هغه کې به ذکر کړی دی التشرف بمعرفت احادیث التصوف. دا د مولانا اشرف علی صاحب بل کتاب په هغه کې به ذکر کړی دی چې امام احمد په خپل مسند کې په حسن په سند حسن سره د ابو یعلا څخه را نقل کړی دی، او دغه رقم ابو سعید څخه مرفوعا روایت را نقل کړی دی. مرفوعا هغه ته وایي چې نبی علیه السلام ته نسبت کړی دی. به هر حال دی مبارک ذکر کړی دی په کلیت کې مولانا اشرف علی رحمه الله د دغسې احادیثو متعلق چې په عام کتابو کې د احادیثو نه پیدا کیږي د مبارک یو کتاب جوړ کړی دی د تشرب په نامه باندې، په هغه کې دغه احادیث ګرد را نقل کړی دی او هغو ته حوالې کړي دي چې اوس موږ تاسو ته ذکر کړی. په هغو احادیثو کې یو دغه حدیث دی. دوام دی مبارک فرمایي په کلیت کې بیا دا ذکر کړی دی، وایي دغه کوم احادیث چې ذکر کیږي په دا مثنوي شریف کې یا په نورو کتابو کې دا د محدثینو پر احادیثو منامیو باندې د هغه پر هغه باندې حمل دی، او محدثینو پر حدیث منامیه باندې د حدیث اطلاق کړی دی. دوی ته هم د کشف او الهام په وجه باندې ورته ویل سوي دي، نو هغه حدیث منامیه باندې هم دی د حدیث اطلاق کوي چې مطلب او معنا یې د صحیح حدیثو سره مخالفه نه وي، نو پر دغه احادیثو باندې هم د حدیث اطلاق کیږي. او دغه حدیث چې دي دا نقصانی نه دي، ولې؟ ځکه چې د دغه حدیث څخه کم غرض چې دی هغه غرض په احادیثو صحیحو باندې ثابت وي. که څوم د الفاظ یې نه یې ثابت، لیکن کم غرض چې دی هغه غرض یې په دلایلو صحیحو باندې ثابت وي، لهذا دغسې د حدیث نسبت کول مولانا اشرف علی صاحب مبارک فرمایي دا په خپل ځان کې صحیح دی. او د هغه سره سره د مبارک دغه ټولو احادیثو تخریج هم کړی دی چې دغه حدیث په دغه ځای کې راغلی دی، دا په دغه ځای کې راغلی دی. نو په هغه حدیثو کې یو دغه حدیث هم دی چې دا اوس ذکر سو چې نبی علیه الصلات وسلام فرمایلی دي چې تاسو د موسم پسرلي بعد غنیمت وبولئ، ځکه چې دا ستاسې بدن تر و تازه ګرځي، او تاسې د برد څخه د موسم خزان ځان وساتی. دی مبارک زده وضاحت کی چې د دې څه مطلب دی. گفت پیغمبر ز سرمایه بهار، و نبی علیه الصلات وسلام فرمایلی دي د هغه سرمایه څخه د یخ باد څخه د موسم پسرلی څه وایي؟ وایي تل مفوشانید یاران زینهار، وایي تاسې خپل بدن مه پټوئ ای ملګرو زینهار په دا وجه ځان کې باجانی شما ان می کند، په دې وجه چې دغه باد چې دی ستاسې د ارواحانو سره هغه شی کوي کان بهاران بادرختان می کند، چې کم موسم پسرلی د درختو سره کم کیفیت کوي ستاسې د بدنو سره هم دغه کیفیت کوي. لیک دونه خبره د دغه حدیث ترجمه کوي، لیک بوګریزید تاسې ځان وساتئ از بردی خزان دغه باد څخه د موسم خزان کان کند، ځکه چې هغه کوي کو کرد چې هغه باد کړی دی، کو چې هغه باد کرد کړی دی با باغ د باغو سره ورزان د انګورو سره د انګورو د باغو د بلګو سره چې کم کیفیت کوي هغه ستاسې د بدنو سره هم کوي. دا خو د حدیث ترجمه سوه. وایي راویان ان را به ظاهر برده اند هم بران صورت کنات کرده اند. وایي راویان چې دي دغه حدیث یې پر ظاهر باندې حمل کړی دی، وایي چې دا ظاهره معنا یې مراد ده چې تاسې د پسرلي د باد څخه ځان مه ساتئ، دا ستاسې بدن ته صحت ورکوي تر و تازه یې ګرځي، دغه یې معنا ده. هم باران صورت پر دغه ظاهره صورت یې قناعت کرده اند، دوی قناعت کړی دی. خلاص سو. نو وایي بې خبر بودن از سرعان گرو کو را دیدن ندیدن کان بکو.
دوی مبارک فرمای وای بی خبر بودن نه خبر دی دغه راویان چې د ترجمه د حجس کړی ده او پر ظاهر باندې د حجس عمل کړی دی دوی بی خبر دی چې څه بی خبر دی اسر دی د اسرار څخه دغه حجس مقدسه ان ګرو دغه جماعت دغه ظاهر جماعت دغه حجس د اسرار څخه چیشته نه خبر دی کوه را دی ده دوی چیش لیدلی دی کوه را دی ده نه دی ده کان با کو غری لیدلی دی او کان یې په غره کې نه دی لیدلی په دا غرو کې کان سته دا کان یو نشي پیدا کولی غر خو هر یو ویني لیکن په غره کې کان لیدل دا د هر یوه کار نه دی نو ظاهره مطلب خو هر یو ویني لیکن په دغه ظاهره مطلب کې هغه اسرار و باریکۍ د هر یو نشي لیدلی کوه را دی ده دوی دا غر لیدلی دی نه دی د کان به کوه او په هغه کې کان نه دی لیدلی آن خزان اوس دغه دی مبارک دغه یو څه وضاحت کړي چې په دغه الفاظو کې هغه باریکي او سر چیش دی وای آن خزان نزدې خدا نفسو هوا است عقل و جانی عین بهار است و بقا وای آن خزان وای دغه ستا بدن چې تر و تازه کیږي یا ستا بدن شومانده کیږي خرابیږي په دغه هواو سره دغه آن خزان د خزان څخه مراد دغه اون دی نیز خدا د ذات الهی جل والا په نیز نفس اماره او خواهشات نفس اماره دا نفس و ما دغه د نفس خواهشات چی دی دغه د نفس او د نفس خواهشات مراد دی دغه موسم خزان دی ستا روح در تباکی لکه موسم خزان باد چی د انسانانو بدنونه او درخت په ظاهر کې خرابوي دغه خواهشات چی نفسانی ستاسی اروحان در خرابی نبی علیه صلات و سلام مبارک حقا ته اشاره کرده آن خزان یزی خدا نفسو حواست اکل و جان اینی بهار است و بقاست اکل او روح چه په ادراک معنوی ولری اکل اغا اکل چه ده ادراک معنوی و بولی اینی بهار است و نجا بقاست دا عین پسر لیدی او بقا ده دا موسم پسرلی روح لره دا عقل دی او ادراک معنوی دی هغه معنا چې ادراکی یې دغه عقل دی دغه موسم پسرلی دی اوس نو وای عقل خو ستو زه کم ده عام عقل شی وای یا عام عقل نه شیم عقل خو هر څوک لري لیکن عقل دده مشغول دی په امور دنیوي او سره زما هغه عقل مراد نه دی د عقل څخه دلته زما مراد عقل معاد دی کم اکلی معاد چې د آخرت عمر په احساسیږي دغه ته اکلی معاد وایي دا خو یو جوهر نورانی دی عقل د انسان په وجود کې چې په هغه باندې ادراک د کلیاتو کیږي لیکن د هغه چې نورانیت ډیر پیدا کی په ذکر الهي سره د دې روښنایي چې زیږي د آخرت عمر دی په احساسیږي دې ته څه شي وایي اکلی معاد معاد د بیرته راپورته کېدو ته وایي د هغه عقل دی چې د معاد شان په محسوسیږي اکل معاش دا هغه عقل دی چې د دنیا زندگی په چیرې لکه دا زموږ عقلونه چې داسې خبره نه کوو چې هغه زموږ لپاره عیب وي داسې عمل نه کوو چې زموږ لپاره عیب یو دا که په دنیوي وي که اخروي وي لیکن له اخروي شیانو مراعت سړی وساتي دی د آخرت د امور د رسوایي څخه ځان وساتي دې ته څه شي وایي عقل معاش نو وای مر تو را عقلیست وای تا لره خو عقل دی جزوي دا عقلي جزوي دی در نهان په پټ در نهان په پتیشي کې په ګوښوالي کې په پټوالي کې نو کاملی عقلي بیجو اندر جهان هغه انسان چې هغه کامل لول عقل وي چې کاملی مکمل ولی دی کاملی مکمل ولی ته طلب کوي هغه کامل لول عقل دی دا ستا عقلي جزوي به هم در کوي کې په عقلي کلي به واړي د عقلي کلي څخه د ده مراد عقلي معاد دی چې هغه عمر چې آخرت کې راتلونکي دي ته به هغه په مشاهده کې نو پیدا یې چې په مشاهده کې نو ته چې د آخرت عمر په مشاهده کې کوشش بیا د دغه کوي چې د هغه شانو څخه ځان وساتي کوم چې تا ته په آخرت کې تاوان کوي عقل چې شته پاره د معیوب شانو څخه سړی ځان ساتي اوس لیونی چې دی هغه عقل چې نه لري هغه د معیوب شانو څخه ځان نه ساتي
نه عبادت کولای سي، نه د خلکو سره زندگی کولای سي، نه د ځان لپاره ګټه کولای سي، هیڅ شی نسي کولای، نه د خلکو په نیز دی معزز وي. ولې خو د لیونتوب کیفیت یې دی، عقل نه لري. نو چې عقل پیدا کړي، دی په دنیا کې ځان حفاظت کوي، دې ته وایي عقلي معاش. لیکن چې اب عقل روشنایی چیز پیدا کړي، د آخرت عمر دی په مشاهده کې، دې ته وایي عقلي معاد. نو چې مشاهده کړه، پیدا یې څه شته؟ پیدا یې دا ده چې دی د آخرت د رسوایی څخه ځان ساتي. چې اصل رسوایی خو چې ده، هغه د آخرت رسوایی ده. نو د هغه عمر څخه ځان دی ګوري چې په آخرت کې ده ته څه شي کوي، تاوان کوي. وای جزو تو از کلی او کلی شواد، ستا جزی عقل چې دی د دغه کامل مکمل د عقل په وجه باندې به د کلیت کیفیت پیدا کړي. عقل کل بر نفسی چون غلی شواد، دا ستا عقل کل چې سي، دا ستا عقل چې کوي سي، عقل معاد وګرځي بر نفس، دا ستا پر نفس اماره باندې غلبه پیدا کړي. بیا نفس نسی خطا ایستلی. ان النفس لاماره بالسوء، بشکه نفس دی هغه څه شي کوي، هغه دلالت پر بدی باندې کوي. تا بیا په بدی نسی دغه کولی، پر بدی باندې نسی ماموره کولی. ولې چې نسی ماموره کولی، هلته استثناء ذکر ده په سورت یوسف کې جرلسمې سفارې په سر کې، الا ما رحم ربي، مگر هغه چې پر هغه چا باندې چا څه شي وسي، رحم د الله تعالی وسي. دا عقل معاد چې انسان پیدا کوي، دا د الله تعالی رحمت پر کیږي. نو چې پر وسو، بیا نو د نفس د ته تاوان نه رسوي. خو دغه یې مطلب دی. نو جزوی تو از کلی او کلی شود، عقل کل بر نفس چون غلی شود، غلی غلبې ته وایي. نو فس به تاویل این بود که انفاس پاک، چون بهار است و حیات و برگ و تاک. نو پس به تاویل این بود که انفاس پاک، وای په تاویل سره د دغه څه شي، د دغه حدیث مقدسه دغه مطلب دی که انفاس پاک، چې هغه خبرې پاکې چې دي، چې د انبیای کرامو خبرې دي، د کامل مکمل اولیای کرامو خبرې دي. چون بهار است، دغه موسم د پسرلی دی، او ستا په باطن کې، ستا په روح کې حیات پیدا کوي، بلګونه پیدا کوي، و تاک او تاکونه د انګورو پیدا کوي. دا ټول شان ستا په وجود کې، دا ستا روح ته څه شي ورکوي؟ ترقي ورکوي. لکه دا ظاهري د پسرلي باچي ظاهري درختو ته ترقي ورکوي، تر تازه ګرځي. دا د دوی مبارکانو خبرې چې دي، چې په صحیح اخلاص باندې واورې، ستا په باطن کې نورانیت او دغه رقم بلګونه او تاکونه پیدا کوي. او دا خو یې ذکر کړل. اوس خو دا حدیث هغه اسرارم د مبارک یو څه ذکر کړ. اوس وای، نو وای از حدیثی اولیا نرمو دروش، وای د خبرو څخه د کومل اولیا کرام، که دوی نرمې خبرې ورته کوي، که سختې خبرې ورته کوي، تن مفوشان، بدن مه ځینې پټوه. دا د دوی خبرې چې دي، که ښه خبرې درته کوي، که بدې خبرې درته کوي، لکه د پسرلي باد ته به ځان نه ځینې پټوې. ځان کې دینه راست پوش، ځکه چې دا هغه ستا دین دی. راست پوش دا څه شی دی؟ دغه ځای ده، د تکیې ځای دی. د دغه و طرف ته به ته څه شي کوې؟ ستا د دین پشت پنایي چې ده، هم د هغه ده. ځان کې دینه راست و پشت، ستا د دیندارۍ، ستا د دیندارۍ پشت پنایي څه شي ده؟ راست و پشت پنایي څه شي؟ پشت پنایي چې ته په صحیح معنا باندې و هغه و طرف ته پنای اوسې. نو ستا د دین پشپنایي چې ده، هغه دا د دوی مبارکانو خبرې دي. ته د دوی څخه ځان مه پټوه. د دوی خبرې داسې دي لکه موسم د پسرلي باد، چې د هغه څخه سړی ځان نه پټي. ګرم ګویت سرد ګویت خوش بګیر، وای که دوی سختې خبرې ورته کوي، که نرمې ګرمې خبرې کوي، که یخې خبرې ورته کوي، خوش بګیر، یعنی پر ښه طرایه ته دا خبرې دي نی واوره. تازې ګرمو سرد په وجه باندې د دې چې د دوی د ګرمو په خبرو په وجه باندې او د دوی د یخ خبرو په وجه باندې. وسعیر بجهي، دا بجهي غورځېدلو ته وایي، چې ته وغورځې د جهنم څخه، چې د جهنم د اوره څخه، د هغه د اعمالو څخه خلاص یې د دوی په دا ګرمو او د دوی په یخو خبرو سره.
گرم و سردش نو بہاری زندگی است، مایا اے صدقی یقینی بندگی است، گرمی کا گرم خبری دی و سردی کا یخی خبری دی، اشد دا کمل اولیاء کرامو نو بہاری زندگی است، دادا استاد مانوی زندگی دا پار نو بہار دی، موسم دا پسردی دی، دا هر کامل مکمل خبری چی سڑی آوری دا موسم دا پسردی دی، لیکن انسان غواړي استعداد غواړي درخت غواړي چې شنه به یو ځای په ځمکه کې به یي دا باد ته به ولاړ یي، نو بیا دا موسم د پسرلي پر هغه باندې څه شي کوي اثرات خپل ښکاره کوي، نو ګرمو سرد شنه او بهار یې زندګي است، مایه دا مایه ده، دا د دوی مبارک خبرې دا سرمایه ده، اصل دی د صدق او د یقین او د بندګۍ، د بندګۍ او د صدق او د یقین دا سرمایه ده. مولانا صاحب مبارک هم فرمایي چې ته به د تقلید څخه وځې و تحقیق ته به ځان رسی، یو تقلید دی یو اجتهاد دی تحقیق دی، په شریعت په فروعي مسایلو کې خو به ته مقلد یې، لیکن په سلوک کې به ته د تقلید څخه و تحقیق ته ځان رسی، چې ستا یقین ورځ په ورځ ډیریږي در مخه مقلد وي، اوس تحقیق ته صدق ته یقین ته ځان رسی، نو د هغه تقلید څخه کرار کرار راوځې، مابین ته راځې، د مابین ځې اخر ته چیرې رسېږې؟ صدق و یقین ته رسېږې، او صدق و یقین ته چې ورسېږې چې دا کعبه چې ده دا دغه ده، دا خپل حقیقت لري، قرآن کریم خپل حقیقت لري، شریعت مقدسه خپل حقیقت لري، نو وروسته چې ته په حقایقو د شانو پوه سې نو ته به د رښتیا بنده وګرځې، دغه نو بندګي ده. نو دا د دوی مبارکانو د خبرو په وجه باندې به ته مایه د صدق د یقین د بندګۍ پیدا کړې. ښه، ځان کزو بستان جان حازنده است، زین جواهر بحری جان آګنده است، وای ځان په دې وجه باندې که ازو کزو دا اصل که ازو دی، ضرورت شیری په وجه باندې کزو دی، وای ځان که ازو بستان، ځان په دې وجه چې د دوی څخه بستان طلب که، جانهای زنده است، ځان کزو بستان جانها زنده است، چې د دوی سره چې طلب لري د دوی سره تعلق لري د هغو اروهان څه شي دي؟ زنده است، ژوندي دي، زین جواهر بحری جان آګنده است، زین جواهر په دغه جواهرو باندې، کم جواهرو؟ دغه د کامل مکمل مبارکانو د خبرو چې دا حقایقو معارف دي، دا جواهر دي د کم دریاب د پاره، ستا د روح د دریاب د پاره، چې د دوی اروهان د دغسې جواهرو څخه ډک دي، دا ستا روح چې نوکي غټوالی پیدا کړي، دا ستا و روح ته په هم دا جواهر در نقل کړي. نو بردلي عاقل هزاران غم بواد، وای پر زړه باندې د عاقل، د عاقل څخه دلته مراد څه شی دی؟ هغه ولي شي، وای پر زړه باندې د هغه عاقل چې دی عقل لري، عقل معاد لري، هزاران غم بواد، په زرو غمونه دي، څه وخت ګرځې باغي دل خلانی کم بواد، گر که چیری از باغ دل، د باغ څخه د زړه خلانی کم بود، که یو څه شی د باغ څخه کم سي، نو دی ډیر غمجن یي چې زما په باغ کې خو باید دغه شان وای، نو دا ولې پاتې سوي دي؟ دوی مبارکان دغه کوشش کوي چې یوه خاشه زما د باغ باید ضایع نسی، چې دوی ضایع سي دوی په دغه باندې غم کوي. اوس نو بیرته کیسه کوي چې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارکی، چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک هغه هاجرې ته تللی و، هلته د هغه خوا چې راغلی دې مبارکې ورته وویل اول باران څه وی دی؟ د ستا کالي ولې نه دي لنده؟ ستا لنګوټه ولې نه ده لنده؟ ته مبارک ورته وویل اول دا باران دلته نه دی سوی، دا په عالمې غیب کې سوی دی، تا دا زما ډوبټه پر ځان اچولې ده، دا د هغه اثر دی، د عالم غیب باران دی مخصوص کړی دی. دا خو نبی علیه السلام مبارک ورته ذکر کړله، مولانا صاحب خپل ارشادات هدایات مرته ذکر کړله، اوس وایي دا باران متعلق
چې حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها مبارکې بیا پوښتنه ځینې وکړه چې ښه دغه باران چې ته وایې دا باران هلته سوی دی، دا د دنیا بارانونه خو موږ وینو چې دا باران کله نه پرسی کله ضرر رسی کله څنګه، دغه چې ته وایې دا باران په عالم وجوب کې کیږي چې هغه مرتبه د صفات الهیه و ده د اسماو ده، هلته څنګه بارانونه کیږي او هغه بارانونه نفه لري ضرر لري، دغه چې دا نن دا باران سوی دی چې د تای دا باران هلته سوی دی، دغه د څه شي باران دی؟ په دغه باران ته ما پوک. نو دا پوښتنه چا وکړله؟ حضرت چې عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها د نبی علیه السلام څخه وکړه. نبی علیه الصلات وسلام مبارک ورته ذکر کړ په جواب کې چې دغه باران چې دا نن تا مخصوصه کېده چې زه هجرې ته تللی یم، دا باران سوی دی د هلته په عالم وجوب کې، دا هغه سره دلته وارجېږي خو هر یو نه په پوهېږي، ته په پوه سولې نور خلک نه په پوهېږي، دا باران سوی دی دا خپل اثر لري. څه اثر لري؟ دی مبارک فرمایي چې دا اثر لري چې هغه انسان چې ته د هغه سره ډېر وخت ژوندی وي او تا دا فکر کاوه چې دا انسان چې نه زه به داسې یم زه به داسې یم زه به داسې یم او هغه دی و پاسو ولاړې د دنیا څخه، نو هغه غم هغه پراکه سړی پر خپل حال باندې پاتې سي، انسان بیا آینده کې د دغه غم په وجه باندې د دغه فراک په وجه باندې د دغه دنیوي اپتو په وجه باندې دی ګزاره نسي کولی، نسي کولی. نو چې نسي کولی دا د دنیا کار د څخه پاتېږي، نو چې پاتې سو دا خو غم د آخرت دی چې دته پیټ سي، هغه خو ولاړې آخرت ته پر ده باندې اثر وکړي، اوس که پر دغه اثر باندې دی برقراره پاتې سي نو دی د دنیا د زندګۍ څخه لاس پرېونی، د پرېولي لسو پرېولي شل پرېولي د دنیا زندګي ماتله پاتېږي، او الله تعالی نه غواړي چې د دنیا زندګي ماتله پاتې سي، نو د عالم غیب د طرفه څخه دغه باران کوي. دا باران د تسکین دپاره دی، دا باران د غفلت دی. څنګه د غفلت دی؟ په دې کې بېرته یو څه غفلت اچي، یېره هغه مړې یېر سي، اول خو ډېر غم یې او ته چېرې سوې لږ غم سو، دوې او چې چېرې سي تر هغه پسې لږ سي، میاشت چېرې سي که سړی پسې یېر سي. ګوره د انکتا دپاره د دې چې دی د خپلې زندګۍ څه څه شي ورکړي دوام ورکړي. دا باران چې دی د غفلت باران دی، که څوم ظاهري ضررمند دی لیکن په معنا کې ګوره دا د دوام دپاره دی. د زندګۍ الله تعالی په دې کې خپل حکمت لري، حکمت یې دا دی چې دی د خپله زندګۍ در قبر پورې پر یو شخص طریقه باندې ورسي، او که دی پر هغه حال باندې پاتې سي نو د دنیا زندګي دی بیا مخته نسي بیولی. او داسې قول هم ذکر دی فقهاو رانقل کړی دی، لولا الحمقا لخربت الدنیا، وایي که چېرې حمقا نه وای دا دنیا به څه شي وای خرابه وای. دغه ځایونه چې جوړېږي دا قسمه قسم دا خو هلته غفلت ورته پیښ دی، که دا غفلت نه وي نو خو هیڅوک زندګي سمه زندګي نه کوي، په یو کوډلو په یو چوبړۍ کې مه دی ګزاره کوي، نو خو بالا خلاصه سوه. لیکن هغه د غفلت باران پر ده باندې کیږي، وروسته چې د غفلت ډېر سي بېرته د انبیاء کرامو په وجه باندې په ذریعه باندې د اولیاء کرامو په ذریعه باندې هغه ورته متوجه یي، او دغه رقم علما کرام واعظین په واز کې ورته متوجه چې دا مه کوئ، آخرت ته پام کوي، دا وکړي دا وکړي دا وکړي، بېرته یې راګرځي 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 څه شي وکړي آخرت ته یې پام سي. بیا چې داسې د دوی آخرت ته ډېر پام کېږي بېرته الله تعالی هغه کیفیت پر وارد کړي. دا دواړه قسمه دا کیفیت جاري دي، دا د هغه بارانو څخه دغه د غفلت باران نن سوی دی چې تا یې احساس کړی دی. دغه نبی علیه السلام مبارک جواب ورکړی. پرسیدنې صدیقه رضی الله تعالی عنها از مصطفی صلی الله علیه وسلم که سر باران امروزی نه چی بود؟ ول سر د باران د دغه نن ورځې د څه شو؟ پس سوالش کر صدیقه زی صدق، وای سوال یې وکړي صدیقې رضی الله در اعتراض پر شکن یا د صدق پر شکن. سوالونه خو ډېر قسمونه لري، با خوشو با ادب، ډېر په خوشو سره ډېر په ادب سره ډېر په عاجزي سره، از جوش عشق، لیکن د جوش څخه د محبت چې دی په دا علم کې په دا کمالاتو کې ډېر جوش درلودی چې په یو شي پوه سي، نه یو څوک په علم کې ډېر جوش لري چې په دا کار باندې ښه پوه سي. څه ورته وویله؟ که آی خلاصه هستی، ای هغه ذات، ای هغه شخص چې ته خو خلاصه یې د ټولو مخلوقات، خلاصه یې هستی
د مخلوقاتو ته یو خلاصه او زبده د زبده از خلاصه هستی او زبده وجود وجود چیش ته وای احسان ته وای چې د احسان او د زبده زبده را چیش ته ځک ته وای دا نو خلاصه د هستی او زبده اصلی د او د چیش اصلی د جود د احسان حکمتی باران امروزی چی بود و حکمت د باران د دانن ورزی چی شو این زی باران های رحمت بود یا ول دغ باران چنن سویلی دا د رحمت باران دی یا بهتر یا بحری تحدید است یا دا د پار د بیری دلو دی و عدل کبریا دا د ذات الهی جل و علا د کبریایی د عدل پا وجبانی دی عجب پشتن دی نکی که دا ترسید دا پار دی دا بیری دو دا پار دی خلق بیری که ذات الهی جل و علا اخپل عدالت شکاره کی چه مطلب چه آغا ذات الهی یو صفتی پا صفتو که عدل دی عدل چه توائی عدل جه توائی چه انسان چه دی جرم یو کی صحیح نو جرم چه وکی دا جرم پا مقابل که خویا بخش ده چه و بخشن سی یو سو که نبخش و یا چپلاخه چې غورځولې ده عدالت دا دی چې د هغه چپلاخه بې وي لکه څنګه چې هغه چپلاخه غورځولې نه پر هغه شکل بیې په چپلاخه باندې ویي چې ته وایي عدالت عدالت چې ته وایي برابري ته وایي چې دغه شخص چې تللی و د دغه شخص سره ذات الهي جل وعلا د عدالت معامله ده دا یو که د تحجید دپاره دی د مړو یا د تحجید دپاره دی د ژوندو دا مرجع مبارک د سوال غرض دا دی چې دا د ژوندو د تحجید دپاره دی د بیرې دپاره دی چې دا ژوندي بیره یي چې د قبره څه وبیرېږي صحیح که هغه چې دا قبر ته رسېدلي چې د هغو د بیرې د دفې دپاره دی چې دوی د قبر د عذابه څخه د بیرې څخه خلاص سي دا یې بله که د دې دپاره دی دا باران چې عدل د کبریایي کوي چې ذات الهي جل وعلا عدالت کوي د چا سره برابري کوي هغه چې قبر ته ولاړې چې هغه په دنیا کې څنګه احسان کړی و الله تعالی هغه سې احسان ورسره کوي دا اوس دا باران د هغه دپاره دی که د دغه دپاره دی که د هغه دپاره دی وایي این زی باران های رحمت بود یا بحر تحجید است و عدل کبریا صحیح این اذان لطفی بهاری یاد بود یا زی پای زی پر آپات بود بیا پوښتنه جین کوي وایي این اذان لطفی وای دغه د هغه مهربانۍ څخه د بهاریاتو دی چې د ذات الهي جل وعلا هغه دریابونه د مهربانۍ و دا د پسردي څخه مراد چیش دی هغه لطف د مهربانۍ بهاریات چې یا زفایزي که دا باران د خزان دی باران په دنیا کې یو د خزان وي یو د بهار وي د بهار باران خو نو پایدمن وي د خزان دا خو نو نه وي پایدمن یا زفایزي یا دغه باران د خزان د موسم دی چې هغه ټک ډک د اپاتو څخه یي دا خو یې مبارک سوال وکړي اوس نبی علیه السلام مبارک جواب ورته کوي گفت این از بحر تسکینی غماس د مبارک ورته ذکر کړو یا د جر پاره نه دی دا لپاره د جه دی چې دا ستاسې غم سکون پیدا کړي کز مصیبت بر نجادی آدم است ځکه چې مصیبت پر اولاد باندې د آدم خو واردېږي هر وخت دغه مصیبتونه دي او دا پراک د خپل محبوب د خپل دوست دا خو یو مصیبت دی گر بران آتش بیمانگی آدمی که چیر پر دغه اور باندې پر دغه مصیبت باندې پر دغه غم باندې پاتې سي انسان نو بس یعنی بس خرابی در فتادی و کمی ډیر خرابی به واقعی سي او ډیر کمی به په دنیا کې واقعی سي این جهان و ایران شدی اندر زمان دا دنیا با داغا آن که جشتی و ایران نسی هر صحابی رون شدی از مردمان دی انسانانو سخه به هرس خلاصی هرس داد چشتی دا پواید و طلب دا پواید و دفع دا مزارات جلب منفعت دفع مضرد اللہ شباو نظاهر کی ابن نجیم قایده شده چی پا قواعدو که او دا ذکر کردی چی که دفع مزارات او جلب منفعت دا یو قانون دلته دی ذکر کوي وای کچیر د هر صحابه رین شدی د انسانانو څخه به دا هرس د باندې ولاړ سي څنګه د باندې چې دوی به د دنیا طلب نه لري نو چه نه لري نو خو بالا پاتې سو د دنیا کاروبار استونی این عالم ای جان غفلت است وای استون چې دی هغه لو پایه دغه عالم چې د غفلت دی
لانج ذکر لولا الغفلا کچیر غفلا انا نوای دا نور با هلاکسی وای نو استون اغه پایه د عالم چې د ای جان ای روح هغه غفلت دی چې غفلت په انسانانو کې پیدا سي نو دې د دنیا یو څه په دنیا کې یو څه تیاری کوي غفلت اس هوشیاری این جهان را آپت اس کدلته هوشیاری پیدا سي مانوی کدلته مانوی هوشیاری پیدا سي دا د دنیا لپاره آپت دی نو دنیا هم پر قرار نه سي پاتې دی خو یو هغه کار نه کوي چې په دنیا کې پیدا مې زه دا نه غواړي زه دا نه غواړي زه دا نه غواړي خو نو هېڅ شی نه غواړي نو ځکه دواړې قواعد په خپل ځان کې صحیح دي چې لولا العقلا لخربت الدنیا که چیرې عاقلان نه وای هغه خلک چې معنوي هوشیاران دي که هغه نه وای دنیا به هلک سوی وای ځکه چې نبی علیه السلام فرمایي چې دا دنیا تر هغه وخته قایمه ده چې الله الله ویونکي وي چ الله الله وینک خلاص دنیا خلاص ده پس وس ځکه چې د لا هوشیارانو چې مانوي خلک د دنیا خو برقرار د وغو په وجه ده او بله قیده لولا الحمقا لخربت الدنیا که چیرې حمقا نه وای دنیا به آباد ده ظاهري دنیا شي دا ظاهري آبادي چې ده دا خو د وکلاو د څه شي حمقاو د غفلت په وجه باندې برقراره ده چې دوی هلته د اخرت څه یو غفلت لري نو دلته تیاری کړې ده که غفلت ونه لري خو دلته تیاری نه کوي هوشیاري این جهان را آپت اس هوشیاري د اخرت د دې دنیا لپاره آپت دی هوشیاري زان جهان اس وچو آن غالب آید پس گردد این جهان هوشیاري زان جهان اس وای هوشیاري خو د هغه جهان د چې اخرت دی وچون آن غالب آید کله چې د اخرت و شهری غالب سی پس گردد این جهان و دست دنیا تیاری بیا سوک کهی و چی سوک گرد اکل من سی گرد اولیا سی نو دلت تیاری سوک کهی نو اوشیاری آب تاب و حرس و یخ هوشیاری آب این عالم و سخ زان جهان اندک ترح شهمیس رسد تا تا نخیزد در جهان حرس و حسد بس پر دا غزای من